یو سړی بغیر د ست د چا ډوډۍ لره ورځي، یو سړی بغیر د ست د چا کره ورځي، د چا واده، د چا فنکشن، د چا کوزده، د چا یو پروګرام دی، بغیر د ست ورتلل دا جایزه نه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي که یو سړی بغیر د دعوت على غیر دعوت دخل سارقا وخرج مغیرا، رواه ابو داود. یو سړی د چا کور لره، واده لره، ډوډۍ لره، کوزدې لره، چای لره، چای پاټي لره، بغیر د دعوت ورلی، د الله رسول فرمایي دا غل ورلی وخرج مغیرا، لوټ مارې وکئ او بیا جن راووتی. صحیح سلوک زموږ دی په ښار کې عزیزانو ښه بشاران خلک دي، هغه د چا واده لره، د چا ډوډۍ پروګرام نه بغیر د سطح ورځي، بغیر د سطح قطعا تلل جایز نه دي، دا حرام دي، حرام. علما فرمایي چې زه کله ستا کره میلمه یم، ته زما کره میلمه یې، ډوډۍ دسترخوان هوار دی، غریب رالی سوال یې وکړي د الله په خاطر یو ګوله ډوډۍ راکړي، میلمه ته دا اجازه نشته چې دی نیمه ډوډۍ و دا غریب ته ورکړي. ولې؟ ځکه میلمه ته د دې خبرې اختیار نشته، دا شی ستا دی نه، دا ستا دی نو ته ده ته څنګه ورکوې؟ غلط کار دی. نو داسې خبره د الله رسول فرمایي کم سړی بغیر د سطح د چا دعوت لره ورلی نو دی دخل سارقا وخرج مغیرا، غل ورلی او لوټ مار یې وکړي بیرته واپس جن راووتی. نو چې یو سړی د چا کور لره په غلا ورځي او بیا څومره ښایسته کورونه، څومره ښایسته کورونه، دغه د لارویان چې دي هغه بې عزته کوي. ما لسو کسانو ته دعوت کړی دی، تا لسو کسانو ته دعوت کړی دی، و چې لسو کسانو ته دعوت کړی دی نو بیا 20 کسان راسي، بې عزتي جوړېږي که نه جوړېږي؟ اول ستا وقار څونه کم سلو، علیحده ځوانان ګرځي ښایسته موټران درځي، دا شادي حال چې ورشي مبارک مبارک، الله دې الله که درواغ مه وایه، په درواغو پسې راغلی، د الله رسول وایي غل یې لوټمار یې. بیا بله خبره دا ده په دروازه کې چې کوم خلک ولاړ دي هغه ورته وایي راځئ راځئ الله مې راوله، بیا هم جایزه نه ده دا خبره. ولې؟ ته په دوکه باندې رالې، هغه طیب النفس. د الله رسول فرمایي که چا و چاته شی ورکړي یا یې جینې واخیستی د زړه یې نه وه خوښه، دا حرام دی، دا ناجایزه ده. دلته زما د زړه نه ده خوښه، ته رالې زه خو تا ته نسم ویلی چې ته واپس شه، زه تا ته نسم ویلی. یو وخت د دلې په کوټه کې یو پروګرام و، واده ماده ولو، خلک دومره ډېر سو دومره ډېر سو، کوربه میزبان پریشانه سو چې ای زما میلمانه، ای عزتمن خلک، ای زما کارډونه، ای زما را بلل سوي خلک ما را بللي دي، اوس به څه کوم؟ چې یو غل راځي بې سطحه راځي، هغه راځي تر ټوله ښه ډوډۍ هغه خوري، ولې هغه خو عزت نه لري، نفس نه لري، هغه چې هر شی ورمیلاو سو، هغه عزتمن سړی وایي تا زه راغوښتی یم نو زه خو ټالۍ نسم وهلی، زه خو منډې نسم وهلی، بلکل یې نسم وهلی. نو داسې یو پروګرام ولو، په هغه کې بیا خلک ډېر رالو، دلته یې خلک پریشان، دا خو موږ نه دي راغوښتي، دا موږ کله راغوښتي ولو. نو بیا راولاړ سو، مشوره یې سره وکړه چې بې عزته کېږو، 1000 کسان مې میلمانه دي، بې عزته کېږو، څه کول پکار دي؟ راولاړ سو موټران سره یې کښنۍ دماکه وکړه، دماکه چوک ټول میلمانه ولاړ، ټول په منډه سولو. و دا ولې؟ دا یې عزت بچاوی، قطعا خاورې وخوري، ایرې وخوري، ایرې. بیا دا غټ غټ خلک چې کله څوک دعوت ورته وکړي وروره 15 کسانو، 1.5 کسانه روان، باډي ګاټان، ګنمینان، محافظین، د ما کوئ، دا ظلم دی، دا ناجایزه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک له ابو شعیب انصاري صحابي و، د ده بیا یو غلام و، هغه قصاب و، هغه قصاب لرالی ورته ویلې ما ته د 15 کسانو ډوډۍ را برابره که، غوښ را برابرې که. یو پیغمبر علیه السلام مبارک، 4 به نور د پیغمبر علیه السلام ملګري ورسره یي، قرار هغه د 15 کسانو ډوډۍ غوښې چې دي هغه ور برابرې کړلې، دا بخاري حدیث دی چې ور برابرې کړلې. نو اوس چې پیغمبر علیه السلام مبارک ډوډۍ له را روان سو، یو بل سړی ور سره روان سو، چې را روان سو پیغمبر علیه السلام ډېر حیاناک و، ډېر. یو ورځ ډوډۍ کړې وه، ولیمه وله، بس نو ماخستن لمانځه بعد میلمانه ناست نو مجلس دی نو ګپې دی، پیغمبر علیه السلام یې واره د باندې ووځي، بیا بیرته راسي دننه، بیا د باندې ووځي، چې زه څه وکړم دا میلمنو ته زه څه ووایم؟ الله آیاتونه راواستوم چې الله وایي زه نه شرمېږم، تاسو پیغمبر سم تکلیف نه ورکوئ، ولې ناست یې چې ډوډۍ مې وخوړه اوس هم ګپې کوئ؟
تاسو به ژر ولاړېږئ. نو پیغمبر علیه السلام ډېر حیاناکه و. بیبي عایشه صدیقه وایي د مدینې انجونې دومره حیاناکې نه وې لکه محمد رسول الله په سترګو کې چې کومه حیا وله. نو چې ورسره روان سلو چې کله راورسېدو کور لره نو اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ورته وویلې دغه یو ملګری را سره دی که ستا خوښ یې خو ښه خبره ده که نه بېرته به واپس کړو که ستا خوښ یې. هغه ویل یا رسول الله پر دواړو سترګو ستا میلمه دی ستا ملګری ستا سره راغلی پر دواړو سترګو. صحیح سلو. اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام څومره عظیم شان دی. پیغمبر علیه السلام هم ورته وایي که اجازه یې نو ټیک ده که نه دته به موږ اجازه ورکړو رخصت به ورکړو. څونه لویه خبره ده. نو لہذا د الله رسول فرمایي که یو سړی علی غیر دعوت یو سړی د چا کره ورلی بغیر دعوته دخل سارقا و خرج مغیرا دا غل ورلی او غل راووتی لوټمار یې وکئ دا غل دی چې د چا کره ور قطعا بې نه کوو بلکل بې نه کوو. ها د خندق په ورځ پیغمبر علیه السلام مبارک ډېر ستړی و. جابر فرمایي ما چې ورته وکتل ډېر لوږې پر چهره معلومېدله. قرار کور ته راله ما له یو شی شته کور والا ته مو ویل هغه ویل څه اوربشي شته د بخاري حدیث دی کوچنی سیرلی شته ول ته ژر ته دغه اوربشي میده که ژر ډوډۍ موډۍ پخه کړه زه به سیرلی میرلی حلال کړمه ابس رالی پیغمبر اسلام چې په غوږ کې ویل یا رسول الله ما خو داسې کوچني مېلمستیا جوړه کړې ده دونه غنم دی وړه دی اوربشي دی او دومره سیرلی دی نو څو کسان ستا خوښ. پیغمبر اسلام مبارک څه کوي دا د جابر میلمانه ټول خندق والا راځي. جابر په منډه کور ته رالی چې رالی کور والا ته کیسه وکړه. کور والا ورته ویل دا دې څنګه چم وکړ ولې مې شرمنده کوې دا دې څنګه چم وکړ. ما پیغمبر علیه السلام ته وویل کیسه مې وکړله. پیغمبر اسلام اعلان وکړ تا پیغمبر علیه السلام ټول چې دونه دونه شی دی ول بیا پروا نه لري. دا د پیغمبر اسلام ورته ویلې چې دا دیګ سر مه پورته کوه هغه ډوډۍ چې کومې دي هغه مو لڅوه. پیغمبر علیه السلام رالی چې رالی بس دا دیګ سر یې لڅ کوي دا ډوډۍ وسالن ورکول تنور سر یې لڅ کوي. زر صحابه کرام ماړو سلو. بیا مزه جابر فرمایي په خدای قسم که د دې دیګه څه یوه زره شی کم سوی دی و دا بغیر د سطح نه دی دا معجزه وه د محمد رسول الله. دا یو ډېر لوی کرامت و دا د جابر چې د الله د کور له راوستی خو لیکن بغیر د سطح ورتلل دا حرام دی دا ناجایزه دی. دا خبر هم ختم